Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Grano Zakaunko, Salaamu Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Khudaiyo ki chita se tol roog jolu se gai. Nanz biya bashir ahmad sanagzai de la Samson Physique Dream Luast taasta darwandi kouma. Khudaiyo ki chile di darsa yo chay taasta izda kai. Nanay dars mo de makhkani dars pa dawam ke de ahmad war raqamuna di. Kala lakit sanga chi munga taasta pa makhkani dars ke munga taasta موضوع غم ویل اندازه گیری ویل اندازه کول ویل او پاندازه کول که ان شاء الله په یاد کې پاتوی ماتاست ویل چې پاندازه کول کې لټولنه مهم دقت پاندازه گیری کې ده چې سای ډیر باید دقت پاندازه گیری کې باید ډیر دقت وشي کچېری وګدوار اندازه کوي هم باید ډیر زیات دقت کې کچېری په آلات په واسطه باندې مایکرومتر په واسطه باندې دیونال قطر اندازه کوي داخلی وی که خارجی وی که زخامت وی اندازه که کتل اندازه کوي که هر جسم تاسو اندازه کوي بعد ډیر زیات دقت وکړه ځکه دقت په اندازه کې تر ټولو ډیر مهم شی دی او په دقت په اندازه کولو کې بعد هغه رقمونه استفاده وشي چې هغه د اهمیت وړي داسې نه وي چې موږ تاسو یو جسم اندازه کوو او وایي چې 14.5 سانتی متره دا 14.5 داسې وایي چې 14.3 هغه 0.3 نه پلو کوم معنا نه لري نو هغه ارقام نه باید استفاده وشي چې هغه څه شی دی هغه د اهمیت وړ رقمونه دي نننۍ موضوع هم د تېر درس په رابطه په ارتباط موضوع د اهمیت وړ رقمونه دي د اهمیت وړ رقمونه هغه رقمونه دي چې موږ د اندازه کولو په وخت کې موږ هغه په سترګو وینو هغه په سترګو وینې هغه څه شی دی هغه د اهمیت وړ رقمونه دي مثال په توګه تاسو ته د مثال واضح کوم که چیرې تاسو یو ورقه راواخلئ او یا د مارکر راواخلئ د خطکش په واسطه باندې د څه شی د دې اوږدوالی تاسو اندازه کوئ نو که چیرې د خطکش په واسطه موږ د دې اوږدوالی اندازه کړو د مثال په توګه دا به راځي 14.3 سانتي متره ها موږ تاسو په دې پیګو سه خطکش کله چې موږ خطکش راخلو خطکش په واسطه باندې یو جسم اندازه کوو د خطکش تقسیمات یو دوا درې څلور همداسې پنځه و شپږ او لس او دولس همداسې مخته سیزي په سانتي متر سره څه شی دی دغه غټ هغې په سانتي متر درې څلور همداسې پنځه دغه منځني خطونه څه شی دی په میلی متر سره ده همداسې تر څو پورې تر لاسو پورې یعنی لاسو خانو باندې ویشل شوی ده بیا یو سانتي سوی لس میلی مو یو سانتي بیا لس میلی مو بیا یو سانتي بیا لس میلی مو همداسې پسې څه شی دوامدار کوي موږ په خطکش کې د خطکش په واسطه باندې د مارکر اوږدوالی هم چې اندازه کړو 14.3 سانتي متره سو 14 هغه صحیح عدد چې موږ د خطکش په مخې څه شی کوو د خطکش په مخې یینو یې مثلا دلته راغی 14 او دا هم چه شیده؟ 15 یعنی دغه 14 مو دلتا تر دیجه پور راغی او کلسی اولان دیزول 14 یو دو دری چلور پینزو شپک دا شپک تم رسیده لیده 14.3 شپک دری خود دلتا پا خطکش که نستا دلتا خود چه شیده؟ دلتا وم خط دی کنه سی 14.3 و راز یعنی دی میلی وم حس دی سانتی اغا شپگم او شپګه محسه نو درې خو دلته هلته وجود نه لري په خطکش کې موږ دغه د خطکش منځنۍ مثلا خطکش د دې اوږدوالی هم چې اندازه کړل شپږونه لږ مخته وتلی او د څه شی د وو شپږونه لږ څه شی دی په منځ کې او یا د شپږو په طرف ته څه شی دی واقع دی نو دا هغه شی دی چې موږ په سترګو وینو خو دقت ډېر دقت نه شو کولی دا به درې او که څه شی او که دا به څلور وي خو بیا هم د احمد ور رقمونو تر ازو سه دغه اندازه کې د دوه اوګوال څو سه 14.3 سو دغه 14.3 دغه د احمد ور رقمونو په نامو سره یادی کې ځکه مونږ هغه شی دی چې په سترګو مولیدل دلته بیا د احمد ور رقمونو کې یو هغه دی چې ډیر با ارزش ترین رقم کوم یو ده کم ارزش کوم یو ده او به ارزش رقمونه کوم یو دی په دغه ځکه کې مونږ به ارزش بخي ارقام نه لرو ځکه بی ارزش هغه رقم ده چې هیڅ ارزښت نه لري او هغه مونږ په اول مثال کې ویلی چې مثلا درس اشاریه پنځوس
Misal, dersa share panzos. Ia du dersa share panzos. Du dersa share panzos și mungliku. Daga eți manane, da biarzești su. Daga biarzești dacă da panzosu aiu. Mușchile sau că du dersa share pinzuai. Le dine se du dersa share pinzuai, le vene că cere du dersa share pinzuai, da bă dirhevi. Dacă da sefer ce da de așari, cea pe hoată și lăgână, dacă sefer nu urus, abia cum a adat nevi, ea de sefer hei hoată cum bă la adat nevi, dar sefer ce și-ai dacă pălă, be arzăștă. Tăr tulu arzăștărin adat, haga adat de ce de tulu adatul pe hei hoată ce și-ai, pe cea pe hoată, bă hână oam, pe cea pe hoată ce și-ai, واقعی. ندل تا صوار لس اشاره شپک دره که تر طولو زیاد با ارزشترین چی ده ده چی ده؟ صوار لس ده یا یاو ده. اول یاو ده بیا چلور ده. صوار لس با ارزشتر ده. در شپک هم چی شده؟ لصوار لس نه کم ارزش ده خود. صوار لس اشاره شپک دره ده دره سی ده ده هم ارزشمن عداد چخده خود دوم را دیر با ارزش نه ده لکه شپک او لکه صوار لس. در صوار لس ارزشمن ترین شپک لصوار لس کم ارزش ده او دره سی ده لشپک نم ارزش کم ده. زکا آقا دی اشاری خیلی خواهد چی شده واقع ده. دی اهمیت وار رقمونو که گرانوز دکون کو حقا عداد دی اهمیت وار رقمونو دی چه خلاف دی سفر وی. دست نوی چه مونگولا یو شایم اندازه که یا دستی وی چه سفر اشار یا سفر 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 سانتی متر. داخ پلا چه شده دا یو بی ارزش عدد ده چه هیچ کلا دا هم چه شده دا ارزش نلری. هر عدد چه حقا سفرونه بیا چه دی عدد پا منز که حقا با ارزش ده. مثلا دا سیوی پینزه سفر دو اشاری دو سفر سفر یو. داغ سفرونه چه دی دا بیا چه شده دا با ارزش سفرونه دی. او حقا سفرونه چه رقمونه پا پای که بی. حقا سفرونه چه رقمونه چه شده بی پا پای که. مثلا دو سوا زره یو دا دو سوا دا غا سفرونه بیا چه شایده دا با ارزش ده کچیر دا سفرونه لرسی دا دو خو بیخیت مانام دیر مانای چه شکی کمی گی نو دا سفرونه هم چه شایده دا سفرونه با ارزش ده پا دخو پوی سولیسی قابل ارزش را ارقام کم یو دی او چنگ من کوالیسی قابل احمیت ارزش یا با ارزش احمیتون یا دی احمیت وار رقمونه چنگ او پیشنو هر حقا عداد چه هر حقا عداد دی احمیت وار رقمونه دی چه سفر خلاف یعنی سفر نوی دلتا مو ذکر کسی سفر نوی او حقا عداد با ارزش دی چه با ارزشترین دی چه دی اشاری او دی طول و عدادو پا چشی پا چپ خواک واقعی او حقا عداد تو طول و کم ارزش دی چه دی اشاری او دی عدادو پا خی خواک آخری چوی واقعی نو گران زکون کو داو دی احمد وار رقمونه زغالم یو بل ډیر ساده و آسان مثال نور تاسو هم دا دی احمد وار رقمونه کې تاسو درکم ترڅو تاسو په دې باندې ډیر ښه پوه شئ کچره تاسو نه یو نفر مثلا 2 لک 2,455 افغانۍ چې شوو کې قرض واخلي نو دلته دا په دې خو ښه پوهېږو چې دغه ټول تاسو ته به ارزش ده ځکه دغه پیسې له تاسو نه تللي دي او نفر له تاسو نه څه کړي دی قرض اخیستی نو تاسو ته بیا هم له ټول نه به ارزش څه شی ده وخت د قرض پوره ده او تاسو غواړئ څه شی وکړئ خپل قرض بیرته له نفر نه څه کړئ حصول کړئ نو له ده تاسو ته له ټولو نه مهم څه شی ده دغه با ارزشترین رقم کوم یو ده دغه 2 لک دی چې تاسو ته باید دا 2 لک روپۍ درکړي بیا که 2,455 روپۍ که وروسته یې هم درکړ نو هغه بیا مشکل نشته تاسو دومره انشاءالله ورسره مشکل نه پیدا کوئ نو تر ټولو اول څه شی دی دا 2 لک بیا پاڅو 2,455 نو دلته هم تاسو ته بیا دغه 2 لک خو واخېسته دغه پیسې پاتې شوې په دغه کې با ارزش تاسو څه شی ده دا 1,500 دی دا 3 دی چې 1,500 روپۍ اوس واخلم که 2,455 روپۍ بیا وروسته راکړې هغه نو همداسې کرار کرار راځي څه شی ده همداسې کرار کرار راځي 2,455 بیا وروسته راځي 455 ته همداسې څه شی ده همداسې 55 ته 55 کې کله چې 50 روپۍ هم واخېسته نو بیا 50 روپۍ پاتې کېږي که هغه هم واخېسته واخېسته که نه واخېسته هغه دومره با ارزش نه دی هغه بیا ټولو کم ارزش دی نو دا مثال مې ځکه درکړ تاسو ته چې په دې باندې ډېر ښه پوه شئ چې هغه عداد چې دی ټولو عدادو په چپ طرف ته واقع وي هغه تر ټولو با ارزش او هغه عدد
چې دی ټولو اعداد په خی خوا کې واقع وي هغه چې شه دغه کم ارزشه چې هغه 15 دی او تر ټولو چې دی دا 2 دی یا 2,02,345 2,00,000 روپۍ ډېر به ارزش دی بیا پسې 1,500 به ارزش دی بیا پسې 2,000 بیا پسې 400 بیا پسې 500 بیا 15 پاتې کېږي هغه بیا تر ټولو چې شه تر ټولو کم ارزش دی نو ګرانه زده کوونکو زه تاسو ته یو کورنۍ دنده درکوم چې دا کورنۍ دنده دوه عدد تاسو ته درکوم چې 8.9 سانتي متره او 0.0002 متره په دغه دو اعدادو کې چې ما تاسو ته رقمونه درکړل په دغه دو اعدادو کې با ارزښت او کم ارزښت رقمونه تاسو په نښه کړئ با ارزښت او کم ارزښت کم ارزښت رقمونه چې کوي کم ارزښت رقمونه په نښه کړئ او راتلونکي انشاءالله دا مثال چې تاسو حل کړئ نور په تمریناتو کې هم تاسو انشاءالله مشکل نه لرئ او کولی شئ چې شو کې دغه اهلیت وړ رقمونه ډېر ښه زده کوي خدای وکړي چې له دې درسه تاسو ښه زده کړه کوي تاسو په لوی بخښونکي خدای سپارم ښاد او بریالي اوسئ.